بسم الله الرحمن الرحیم د معلومات تلویزیون خدمت کتونکو تاسو ټولو ته د لوی اختر نیکمرغه او مبارک وي، خصوصا هغه ماجرینو هغه کډوالو ته چې په بهر کې ژوند کوي. دوستانو، زه نن د مالمو ښار د سویډن د مالمو ښار ته راغلی یم چې دلته له نیکمرغه د لوی اختر لمونځ په مالمو کې میشتې ټول افغانان یو ځای سره لمانځي. دوستانو، تاسو تل لیدلی دي چې تل په سویډن د مالمو په ښار کې افغانانو یو ځای سره اختر لمانځلی ده، و دا ځل هم له نیکمرغه یو ځای سره اختر لمانځي. انشاءالله په دغه اختر مبارکیانو او په همدارنګه د په دغو مراسمو کې به انشاءالله ځي، د هغه نه وروسته به بیا افغانان چېرته ځي دا به هم انشاءالله ورسره خو ورڅخه وپوښتو. تاسو وینئ چې دلته دوی ټول سره یو ځای راغونډ شوي دي وغیره. مننه دوستانو، لکه څرنګه چې د اختر لمونځ په خیر سره وشو، همدا همګړی ټول افغانان سره د اختر مبارکیانې کوي، یو بل ته د خوښۍ او د خوشحالۍ غاړې ورکوي. زه به هم لاړ شم یو څو تنو سره به اختر مبارکي وکړم. مننه، ما سره پاتې شئ. حاجی صاحب، اختر دې مبارک شه. اختر دې مبارک شه. بارکتون روژې دې قبول خلې خزان جان سب شکی دا خواجه صاحب خو تاسو ته پیژنې چې صاحب دې موږ دې مسجد خادم اوس هم خادم ده. حاجی صاحب، ټول تختن مبارکي ورکه او ټول مسلمانانو ته، ټول آل اسلام ته پوسولې د اختر مبارکي وایم. پوسولې خدای دې په خوشحالي او په کامیابي په ټول پورې نیکمرغه خدای ټول مریضانو ته شفا ورکړي. خدای دې زموږ د افغانستان ملت مملکت کامیابه ولري. پوسولې د طالبانو نو ته دې خدای تعالی هدایت ته نیکو لره ورکړي چې دا ټوله د دوی د قومنده لاندې شي. ډیره مننه صاحب، ډیره مننه. شکر شکر شکر. ایسے وقت دی مبارک پر سچ دو مبارک خیرت سین جوړی ہے خیر خیرت نہ سر تو نہ کیدای سر سن مبارک مبارک تو روزی دے قبول کر داخل راجان جت عمر راش پتہ کم پتہ کم مبارک کل راجان راجان روزی دے قبول کر داخل راجان السلام علیکم روزی دے قبول السلام علیکم کیسے جوړی سر کر کرای خیر خیرت دا کرار کرای سر سلام علیکم اخر السلام علیکم اختر مبارک داس چل دی چې موږ خلک نن سبا ډیر غمجن دي. خدای پاک دې د غم خوشحالۍ بدل کو، ځکه کورونا یې ړنګ دي، شهیدان یې شوي دي، ډیر غټ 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 صدمې رسېدلې دي. پروردګار د رحم وکړي، دا د الله امر دی، د الله امر به منو په هر صورت چې در سره کم تهوي نور د بکی خیر. خدای پېښ کړي هغه خلک چې دي، خدای پاک دې د زړه صبر ورکړي. امین امین. ډیره مننه صاحب، شکر خیر اوسې. دا نو بس خیر ده. اختر دې مبارک شه. بس اختر دې د ټولو خپلوانو لر بر افغانانو او د ټولو مسلمانانو قبول شي، او هغه افغانانو چې هغې خپل خواخي ګیلاسه ورکړي دي، بس الله دې د هغې شهادت قبول کړي، هغه دې الله تر دې زړه صبر ورکړي، او بس خدای دې وکړي چې دا اختر په افغانستان کې خدای یو تلپاتې اختر راولي او خلک سوکاله شي، آرامه شي، او امنیت پسې لا ټینګ شي. ډیره مننه، شکر ډیره مننه. کورم ودان دوستانو، راځي چې سه د ځوانان خو ته قدرت اختر دې مبارک شه. جوړه خیر ده. نه نه، اختر مبارک شه. هي ته به هي ته نه هم فقطو او د اختر مبارک شه. اختر دې مبارک شه. بس څنګه میږي؟ هدایت هدایت. ماشاءالله کله راغلی دلته مانځه ته؟ مخکې راغلی وي. ماشاءالله زمل ته ښه چلته اوس کلچې خورو شو دي، خورو پراټې خوشا. صحیح ده. آفرین آفرین. ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. خدای په امان، خدای په امان. ښه دوستانو، اختر مبارک شه. جنان، اختر مبارک شه. څه سره عبدالولی تاسو نه خوشی کوئ سره؟ عبدالولی چاته جان اختر دې مبارک شه. جان غزان پتا. السلام علیکم. خیر جوړه خیر ده.
خیر خیرات ده سلام علیکم اختر مبارک اختر جو مبارک ستا کلا جان حسن کی سب خیر جوړه صحت کرا کرایدا شکر مننه شمال راو ته خیر سره راغی دوستانو دغه د اختر المنز او همدارنګه اوس په خیر سره هلته ټول سره یو ځای راغونډیږي یو ځای سره کینی او بیا به په خیر سره چای څکي او چای څکلو نه وروسته به بیا له خیر سره خپلو خپلوانو دوستانو ته ورځي نو موږ سره پات شي اختر مو مبارک شه اختر دې مبارک شه اختر دې وکړه په خیر سره هو ول اختر هم بس پایل کول موږ مو وکړو د خیره دنه بعد به بس چای مای بس سره کړو وو بزم د خپل د طرفه ټول ته عيد مبارکي وایم د لوی اختر مبارکي خدای دې چې ټول یو خوشاله او آرام اختر پایل کړی وي بلخص په افغانستان کې او د ټول نړۍ مسلمانانو ته بس خوشاله اختر ټول ته غواړم تاسو تاسو اختر مبارک شه خدای دې په افغانستان کې کراری راولي د خوشحالی اختر کې بس دغه مرمان ده چې افغانستان کې کراری راشي خدای دې راولي اختر مبارک شه ای صاحب اختر دې مبارک شه السلام علیکم دوستان او حاجی صاحب سره به اختر مبارکي وکړو او مننه صاحب بس او په اخر کې د زنزلې زپلو خپلوان ته چیرته مننه ورجان دي تا دې مبارک شه بس د افغانستان کې او د دنیا هر ځای کې هر ګور کې شوانان دي بس خدای دې مسلمانان دي مبارک دي سي او بل خصوص د زلزلې خلکو ته د قربانيانو شهیدانو ته خدای بس اجر ورکړي د کورونو ته خدای صبر ورکړي بس لطف دې مهرباني سي واسه جان تشکر لمنه ډیر زړه شکر کور مو ودان مننه ښه دوستانو مراسم دلته دا رنګ دی چې منځو شو او دوستان په دې باندې بوخ دی چې دلته یو ساوار کې چې دلته سره ټول یو ځای شي راغون شي او کینی سره او کومې میوې چې له ځانه سره د کورونو څخه راوړي دي هغه میوې سره یو ځای کې دي او ټول په خیر سره دغه چای نوشیجان کې او پتنګ سړی مشي اختر دې مبارک شه اختر دې مبارک شه جوړې شم شم اختر دې وکړه شړیر که پیسې مسیر خو نه ټوله کړي تر سفر نه ټوله کړي اوس ټوله لخر ان شاء الله بس ما سره به نیمای کا ښه دوستانو زړه ما پتنګ نه کوي دوستانو دغه دا وره دا وره غلم اپسي اے ما سب سلام علیکم او افغان اکاډمیک اتحادی یا د ټولنې مشر ښاغلی انجینر صاحب احد ستړي مشي اختر مبارک ژوندی اوسئ وارث خانه کور دی آباد ډېر خوشحاله شم چې نن په دې د اختر په مانځه کې ټول د ملمو مشت افغانان راغلي وو او په جمع سره د خپل مونځ ادا کړه او خپلو منځو کې اختر مبارکي وکړه تاسل طریقه زه د خپلو وطندارانو ته د افغانستان په هر ځای کې په خارج د افغانستان کې ټولو ته د اختر مبارکي وایم الله دې وکړي چې په وطن کې آرامي صلح دوامداره صلح راشي د یو اتفاق متحد افغانستان په لور کور دی آباد خیر اوسئ ډېره مننه ډیره مننه اختر مبارک شه عبادتونه قبول منظور جوړه ست کړه کرای دا خیر السلام علیکم اختر مبارک اختر مبارک داخل جان خوب سال ست کړه السلام علیکم اختر مبارک اختر جان غزان داخل اختر مبارک جوړه خیر کرای دا اندر صاحب السلام علیکم اختر مبارک شه السلام علیکم اندر صاحب اختر مبارک عبارتونه دوستان دي کوي اختر مبارکي ورته ورکا سلامونه ټول درنو خپل وادوال ته د اختر د لوی اختر مبارکي وایم الله دې وکړي چې د اختر برکت سره نو زموږ په وطن کې دایمي سوله او زموږ واکداران ته اختر مبارکي وایم خدای دې چې دویم په خپل خلکو د دغه پنسل کرنې جګړې نه خلاصوي ولسنه په دې باندې یو څه ترحم کی او یو ښه جوړجاړي ته لاړ سترغو په افغانستان کې نور آباد آباد د جګړې مخونه وینو او د ټولو هیوادوالو نه هیله لرم چې زغم وکړي د خپل وطن د بیا رغونې د جوړونې د خپل وطن د آبادی لپاره لاس په لاس د هر نوع
قومي جبني سمتي او نور تنظيمي تفريقونه لاس واخلي ګوري موږ دغلته په اروپا کې د تاسو لپاره دعا وکړه. تاسو وینئ چې افغانان فضل د خدای په هر وطن کې چې دی خپل دینی مناسک خپل ملي ورځې لمانځي دا فخر ده او خدای به داسې ورځ راولي چې وطن جوړي دا ټول لاړ شي په خپل وطن کې اوسېږي تر هغو د خپلو هیوادوالو سره ګډ خپل دینی مناسک خپل اخترونه خپلې ملي ورځې خپلې د نوي کال ورځې ولمانځي. ډېره مننه کوم زه له وارث خان هم چې زموږ په مالمو ښار کې تل د اختر په ورځو کې ملي ورځو کې هغه خپله د ژورنالیستکي وظیفه سرته رسوي او موږ له تا سره مخامخ کي هیوادوالو هر لازم اختر اوسېږه. مننه کوم. ډېره مننه سر تشکر کورم ودان ژوندي اوسئ. ښه دوستانو زه به لاړ شم د چای تیارېدلو ځای خواته به ورشم چې هلته چای کوم ځای کې سره تیارېږي هلته به له خیره سره وګورو چې چای دوستانو دلته دا چای کله له خیره سره شروع کوي ودم سازه ښه د خلک وږي دي کنه خلک وارث خان ته د مبارک وي خیر او سید ته مبارک شه. مننه نه غواړم بخښنه نه غواړم ډیر ښه کار کوي چې کوم نه غواړم غواړم خدمت ته کوي او په ما ګرانه ډیر زړه نه ګرانه او غونډه باندې سلامونه دی ټول اختر مبارک. ډیره مننه. دا خو بیخي خورا ډیر شي نه غلي دا وسنګ چل کیږي دا ټول خوري تشکر تاسو ته هم چینی تاسو هم چینی او مرګری اختر مبارک عبادتونه روزه دي قبول دخل غازیان جن شکی جوړ بخیر ستخره چیرته لاړ نشي چای مې تیار ده. ښه دوستانو زه به ځینې دوستان به پاتې هغې ته به اختر مبارکي وکړم. اختر مبارکي مو وکړه ما ته که نه ښه نم دا کړه. السلام علیکم. اختر مبارکي قبول شه تر هغې دخل غازیان جن لاس راکه لام راکه بس همدغه ډېر ضرور کار ده. السلام علیکم. اختر مبارک. سلام شه ښه وخت تللی ده. او سلام شه اختر مبارک قبول شه روژه دې قبول شه. ښه جوړې بخیر کرارې ده. شکر اچ ښه ښه دوستانو اوس بل خیر سره دخل چې تاسو وینئ دا ټول چای ته منتظر دي چې چای له خیر سره تیار شي او بیا چای دوی بخیر سره وخوري. او سلام علیکم. اختر مبارک شه. عبادتونه قبول دخل غازیان جان اختر مبارک دوستان ته ورکه کنه. نه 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 بس نو ورکه دوستان ټول ملګری دوستان ټول وطنوال ټول یوادوال ته زموږ لخوا اختر مبارک. الله مو خپل امان کې وساته. امين امين. راکه غاړه اختر مبارک شه جوړې تکړه ځما چې کو کال خیر سره. السلام علیکم. برنا کا غاړه دخل غازیان جان جوړې. السلام علیکم. اختر مبارک شه. اختری میرا جوړه صدقه اختر ده خدا خره وند اختر خیر سره زکر شکر ده خی څنګه برابر الحمدلله مننه خپل برکی کا خالص. السلام علیکم. خالص اختر مبارک شه. عبادتونه روزه قبول دخل او کیمرا ملری نیولې ده خی جوړه بخیر اختر دین مبارک شه. عبادتونه روزه قبول دوه راتو کا خالص بیګال نه وخت اخر علی گله سلام بیا ما بیر تا خطر ولېګا. السلام علیکم. اجمد اختر مبارک روزه قبول شه دخل غازان شه خی جوړه صدقه کرای د اختر مبارکی ورکه دوستان ته بس ټول د اختر مبارکي. ډیره مننه. افغانستان کې ټول دنیا کې چې افغانان ټول ته د اختر مبارکي. ډیره مننه. شکر خیر. حسین السلام علیکم. حسین وخت مبارک. عبارتون لوګي نه خو داخل غزان ته شکر خیر. شکر مننه. مهرباني. جاو جان خدای دراو اختر مبارک. او اختر مبارک. اختر مبارک. عبارتون لوګي نه قبول داخل غزان اختر مبارک. عبارتون لوګي نه قبول داخل غزان خدمت مبارک سره. السلام علیکم. اختر مبارک. عبارتون روزه دې قبول دی. خوشاله اوکه جوړې بخیر ست کړه دوستان تصویني چې دمره خوږی خوږی غاړې له محبت ډکی غاړې چې کومې دي ټوله یو بل ته ورکې خبرې کې چی غواړي؟ ته خو فوکل پارک ته خو فوکل پارک او کنه او دې پیژندل مويني اما غزایم چې فوکل پارک ما ماشاءالله
ژوند درو دعوت مو ته عبادت ته نه خبره ده تاریخ خبر شي ان شاء الله جوړه الحمدلله بس اختر مبارک دې ټول مسلمانانو ډیره مننه مخصوصا د افغانستان اولس ته خیر ډیره مننه آلته یو دانه شاله رو واده ده مال نن کم یو ښه راځه یو هغه واده نه ز خبري ما زه در ام جګې کوم ول او داخل غازیان جان عبادتونه د کابل پهلوانو ته امدارنګ په اخر کې زلزله وشوله ټول ته دعا کوو خدای پاک بیا زموږ په ملک دغه سي اپتون نه راولي لکه دا چې په پکتیا کې خلک ورسره مخامخ شول په نورو ولایتو کې سیلابونه راغلل خدای دې افغانان دغه بدبختي څخه د ابد لپاره نجات ورکړي او افغانان ته اتفاق د شکر دی دلته په خارج کې افغانان نن په دغه مراسمو کې دي او د هر یو افغانستان په یاد یو خپل اول سره پیغام شریک دي ډیره مننه او بخښه تاسو وخت مو نیو مننه تشکر کا دوستانو دلته دلته ځوانان ولال دي اکسونه باسي او زبا لګزر اورته انتظار شمه چې دی په خیر سره ده هغه وکړي په خیر سره ام ملا صاحب ترې الوار اوړې ښه کدوې دوستانو ده ټیک ټاک ته اکسونه خل اختر مبارک سلامونه استاد مبارک مزورجه روزه قبول شه مننه ژوند او خدای دې وکړي ټول دوستان دې مبارک شه استاد هم مبارک شه ډیر مننه تراشه ټیک ټاک ته اکس باسه خل ته خبرې وکا سلامونه ټول مسافر ته اختر مبارک وي دې نه قبول او منظور کی امين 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 ته هغه کله زره تام ټیک ټاک او تاسو نه خلک څنګه کا اصلي ټیک ټاک ته دغه تاسو نه خلک اختر مبارک اختر دې مبارک شه اختر ټول افغانانو مسلمانانو ته مبارک کی ډیره مننه څنګه هغه ته ویډیو غن ټیک ټاک لپاره برابر کړی کنه ولا خې دې وو ویډیو غار جوړې شو بس سلام اختر سندرې پاتوا و ان شاء الله والا شنه مساله دې وکي چې اوخه خوشاله اختر ولره ټول ډیره مننه تشکر تشکر اختر دې مبارک شه السلام علیکم روزی مبارک شه ډیره مننه تاسو ته مبارک وي ښه دوستانو لکه څنګه چې تاسو وینئ الحمدلله په اتفاق او اتحاد باندې زموږ ټول افغانان ورونه سره راغون شوي دي په ګډه سره چیس کې اوس له خیر سره دلته لزینو افغانانو سره لنډې مرکې بلکې یو دقه یا دوه دقه خبرې وکړم او هغه نمبر وروسته ان شاء الله بیا په خیر سره مسیزو کوم راځه په خیر سره دبل ته شاسر خبرې وکما بیا به خبرونه روسته چکم ده دا به سره خبرې وکما اختر مبارک شه ماشه څه خسته چل ترونه تړلې دا غلطه شاشه ده سه دوی راشي سلام علیکم وعلیکم السلام کلس یوکرینسکا اوکی یا واحد ادو ایو هتر عبد الله و فرانکو مایدو یو کوم فرن ایراق اهلا اهلا عيد مبروك علينا وعليكم علينا اهلا دا د عراق دوستان دي د عراق ورونه دي يا عمر مين بيست كومبيس رافي اوكي اوكي السلام عليكم خير جوړي په خير سر خو ځین تاسو ما عربي شروع کړی و نو دا خو د عربستان ده او بس دې پرې می دغه تر واسو د افغانانو دغه تا چې ملګ افغانانو ګوري او د افغانانو ملت مل دې پرې راوسته ابل او کوښنه اختر کې مې داربان دغه ته بوتل او والته به دومره دغه نو مزه نه و مې د پیر مرزا غوانو دغه ته بلارسو دا چلتا راغه نه خبري قانون نه نه والا دا بغیر لاربان نه بل څوک نشي تړل او او په یو دا شکر وباسه چې سویډن کې تړل کدا دی په دوبهي او په سعودي کې تړل و سره و هدا ښه او دریشو نو دا خره چې موږ په دې کې په دغه هیواد کې ژوند کوو نو بالکل والا ازادي د دې ځای دلته خو ازادي دلته کول شهر یو دغه واچه او سوچا سرکار نه لري او بس کول اس چار سره کوم کالی تاخو خیا مغه شان چول شي کټو کم وکړو با خبره مانا نه خبره نه ستاره وارث خان سره غنده وسله سان کریم مرګره د سره شناسه دا پختون دی خبره ور سره خبره ور سره کوم کنه اختر مبارک شه استاد مبارک شه جوړې بخیر شکر زما نه خپل خیر څنګه دې اختر مونږ بخیر سره وکړه او خپل ملک خپل واد افغانستان ته مو دعا وکړه پکې بالکل وطن ته مو دعا وکړه او خدای پاک دې پکې امن راولي امين او الله پاک دې ټول خوشاله لري او ټول ته اختر مبارک وي ما استاد د پیج له طرف ډیره مننه د معلومات ترزون قدر مکتون کوي ما کمرمن اکبر خان چې دا اکبر خان سبزی د لک ضرورت خطا ده دا زړین نه پزبو ما
ځکه چې مونږ به هم چیس کو دی به هم چیس کی به خیر سره لګیا دوه دقیقې به نور هم زحمت ورکړم ورته راځه یا دوه دقیقې نور هم راسره راکړه صحیح ده دا واړه واړه ماشومان دي ټوله ورځ ټیک ټاک جوړوي تاسو خو ټیک ټاک نه جوړوئ ښه زه ډېر ښه خو دی ماشاءالله مګر که چیرته ټیک ټاک جوړوئ چې بیا خبرې سره نه کوم خو دا چې ښه ده چې ټیک ټاک نه جوړوئ بیا نو اختر دې مبارک شه تا مبارک شه روژې دې قبول شه تا سره ټیک ټاک نه جوړوئ دا کرکټ کوي کنه کرکټ کې ډېر تکړه تا خو مبارک وي اختر مبارک شه عبادتونه روژې دې قبول شه وو ښه جوړې وو جوړې ډېر نه خاندې نه ډېر خاندې کنه هر ورځ خاندې کندم دا یوازې نن خاندې هر ورځ خاندې هر ورځ خاندې دوستانو او سلام علیکم خوب هستی شیطان خوب آیام شریف شیطان مبارک عید تو مبارک خود خود تک تک جور نمیکنی نه نه بسیار خوب بسیار خوب است دلتا تیرې دلې نه شمه دوستانو او دوی ته به مزاحمت وکم دې چای نوشی جان شي خدای دې ورته دارو کی خرا شمه وګوره دونه مهربانه خلک دې زده الکان خران ما چې دې ټیک ټاک می ټاک خونه جوړو نه یو ټیک ټاک نه جوړو چې ټیک ټاک نه جوړو بیا وخت مبارک سره کومه دلته یو ځوان د خو زه خیر زه ورته مشر وایم مشر اختر مبارک شه السلام علیکم ته مبارک وي عبادتون روجه قبول شه ته ته هم قبول وي ټول افغانانو ته په دنیا کې چې په هر ځکه دي کب خارج کې کب داخل کې ټول ته د اختر مبارکي ایم نکمرګه اختر دی وي خدای پاک دې دوی کامیابی پر نصیب کی د ټول افغانانو خدای پاک امين دوستانو دغه ورور په ما ډیر ګران ده او خدای پاک دې ورته عبادتونه قبول کړي او موږ ته اختر مبارک ډیر آرام نه سه او 15 کال مخکې سخت پازه به ولوم ویډیو کې اوس آرام نه سه اختر مبارک بیا هم سلام وړاندې کوم وعلیکم السلام اختر مبارکي تاسو ته ټول افغانانو ته سر تر سری افغانانو ټول ته د اختر لوی اختر مبارکي وایم الله دې اطاعت او عبادت او قربانی ته قبول کړي او په اخر کې په دې پکتیکا کې زلزلہ وشول الله پاک دې ټول شهیدان وبخي امين او پکتیکا کې د زلزلې هغه وارثینو ته چې پاتې دي دوی ته د زړه صبر او شهیدانو ته جنت الفردوس غواړو او باقي د خدای خیر پیښي او په ټول افغانستان کې د خدای خیر پیښي او داسې پیښي هم خدای لوی بالکل د خدای طرف نه دي او بس موږ به صبر کوو او نور داسې څنګه اختر دی او بچی دی بس موږ هم دا هغه دی غمیز اختر دی لوګي سره کوم خو بیا هم بچی دی خدای نور خیر پیښي مننه امين امين تاسو نه مننه تاسو وخت نه نیسه ما تاسو دی چې نو شجانی نو زبا فتلار شم ای هی هی خدای پاک اجي سبا خوته غزوانان ته ورغله ملتاز خو ټیک ټاک نه جوړوي وای نه ما چې ټیک ټاک نه جوړوي تاسو سره اختر مبارک کوم الحمدلله په دې معلومو دونه ګوره دونه په باتربه دي دي زې ما شومان دي زې ځوانان چې تر دې د پوریا کرکټ کې فوټبال کوي او اختر مانزه ترازی نو په دې خاطر خلک تم لګ زره وخت ډیر ونیو تاسو سره اختر مبارک شي عبادتونه روژه دې قبول شه ها بس اختر مبارک شه مننه او له خیر سبب سم بیږي ونیسو نو شي جانم چای نه نه خیر ځه همیشه وتلیم دا 15 کاله کیږي چې ماشین سر یو چاسم مننه خیر اوسې شکر مننه خیر اوسې اڅنګ کې سره هیڅ په خبره پوینې شو کاند فروت اسمنس کا دین غاتن مين ښه دوستانو نړۍ مننه تاسو د ملتیا څخه چې تر دې د ما سره وي په دغه خبرونه یا په دغه پروګرام یا په دغه مصیبو کې که چیرته ما نه تیر زیاتې شوی وي په بخښنې سره بیا هم په ټوله نړۍ کې ټولو مؤمنانو ټول مسلمانانو ته دې لوی اختر نیکمرغه او مبارک وي او همدارنګه خصوصا هغو مسافرو ته چې په بهر کې ژوند کوي هغوی ته دې د زړه له تله مبارک وي او همدارنګه دوستانو تاسو د افغانانو مرکې واورېدلې ان شاء الله نو ډېره زیاته مننه کوم ودان دې ما کمرمین نه مننه دوستانو اخر کې د غزوانان راغلي دې فکر کوم چې دوی داس وخت را ورسېدل چې په دغه وخت کې چای او مړی یار څخه خلاص خو بیا الحمدلله سرخان دومره غټ وستر و چې دوی هم نوشی جان کړ اول خو یې وګورئ چې چرته د اخر ششتین بعدش به صحبت وکړي اول تر از همه سلام احترامات تقدیم تمام دوستا و وطندارا تمام افغانایی که چی در داخل افغانستان چی بیرون از افغانستان است یک سلام خاص و عید از صمیم قلب برشان
برای خودشان، از طریق خودشان، به فامیلشان، به تمام ملت افغانستانی را یگید خوش، یگید که سر تا سر باعثی باشه که صلح و صمیمیت، اتفاق و اخوت، برادری برای تمام مردم افغانستان در هر گوشه و کنار دنیا کست. این را صمیم قلب برشان رزو دارم. نگه خوشبختانه بگویم، بدبختانه بگویم، شو دانمارک بودیم دیگه رسیده نتونستیم در جماعت، خوب بازم دیگه نمی قسمت نصیب ما بوده که آمدیم دیگه همراه دوستا دیگه امان جان چوردی دیگه خود معرفی کن از نوبه خود. سلام و احترامات تقدیم میکنیم کسایی که همین ویدیو را سیل میکنن از مواقع اجتماعی مثل یوتیوب و بعضی چینل های دیگه. از کدام چینل هستین؟ البته بسیار از مالمو تلویزیون. از مالمو تلفن تلویزیون. بسیار خوب، از صمیم قلب عید قربان برای کل ملت افغانستان و خصوصا به فارسی زبانان تبریک میگویم. فعلا ما هم از استاکول اومدیم اینجا پیش دوستا، پیش پالوان جان، نصیر جان و سادات دیگه، دوستای که بسیار هم تو دوستای صمیمی. شب در دانمارک به اگارسی خبر بودیم، ما گفتیم خیلی همی یک کار کنیم که گل صبح هم نمی نماز عید هم برسیم، اما متاسفانه که کمک دیرتر رسیدیم. همی دوستایی که فعلا دیدیم همی خودش یک بسیار یک چیز بالاتر است. کلش لطف و صمیمیت دوستا و وطندارا تمام افغان ها شکر می بینید که یکی چا، یکی کلچا، یکی کیک، این همینه کلشان لطف میکنند. ای از حسابی است، ای معلوم دار است که کلشان اتفاقشان است، اخوتشان است، برادریشان است، صمیمیتشان است. از هر گوشه و کنار دنیا بازم امروز بسیار یک روز خاص است که باید یک جای شدیم، یک جای میشینیم. این تو چای است، کلچه است، اگر نه هر که یک مصروفیت، کار و بار، کل چیز خود همام نه، بسیار یک روز خاص است، روز مقدس است. دقیقا این بسیار خوشوند است که تمام مردم ما کدام، تمام ملت، تمام افغانهای ما کلشان دست یک کردن، یک جمعیان، یک صمیمیت، یک اخوت، برادری را نشان میتنه. اینمی بسیار به دنیا ارزش داره. نابختن همونه ای رسم انانات کردن از اجدادای ما مانده. همین دیگه خداوند مارس جان هم صحت بته، عافیت بته. یک کسی هست که واقعا این کلان خدمت است، کلان خدمت است، کلان خدمت است. ما را بسیار ببخشین به بزرگیتان که وقت چه شما را گرفتیم. اگر چیزی کم است، چیز است برای تان میارم. هیچ گپی نیست برادر، امی جای خوشیشتان که شما از تاکول هم آمده اینجا و معرفی شدیم، یک دیگر را دیدیم. قربانتان، از وقتتان، عید قربان بازم برای تان تبریک میگم. تشکر همچنین قربانتان. تشکر. Good to you.